توسي ورواستي دغه مرني غراي او سور کور دي د قران کاری دي دغه نو چې ولاړو خوګلن استرګي چاوت لاسونه او رژیدلې چیره بی بی ګوله لس کاله کیږي چې کونډه شوي میړه یې د هلمند په جګړو کې وژل شوی لس کزیزه کورنۍ ور لغاړې ده دې کوډلې ته یې د هلمند د نامنو یو پناه وړې ده جګړې د ګټې سړی ورڅخه واخیست او له پولې پټي بې برخې شوه خو اوس هم غواړي پر خپلو زخمونو د سولې د هیلو پټۍ کیږدي زړه مې غواړي چې سوله وسي ښه وطن ښه آباد سي په وطن کې دې ښه ارامي سي نه جنګونه دې نه کیږي په کښې کې موږ بخښلي دي هم طالبان بخښلي یو هم هغه نور خلک مو بخښلي نه په طالبانو کې وو نه په دا نور خلک کې وو اسلام دې الله پر قراره کړي اسلام دې الله پر ارامه کړي د خیر سپوله دې الله وکړي همدلته پنځه کاله مخکې د شاه شهید موټر بم چاودنه یو له خونړیو بریدونه وه وروسته له هغې په کابل کې په لسګونه نور خونړي بریدونه وسول ما چې له ډیری عامو خلکو او د قربانیانو له کورنیو سره خبرې کړې وایي پیښې هیریږي خو دودوی زخمونه اوس هم تازه دي یو انځور خو ډیرې پوښتنې او ناهیلۍ ابیسی تا لمیړه اته ماشومان او یوازې د انزور پاتې دی بابا ډیر نه د زوی یاسمین جانې لیدی ماشوم څخه د خپل پلار څیره هیره شوې خو مینه یې د هغه د عکسونو په ښکلولو ماتوي د دغو ماشومانو مور اته میاشتې مخکې کونډه شوه د ابیسی غمونه اوس هم تازه دي زه خو هېڅ وخت کې هغه نه بښم چې د وړسته بوډۍ ما ته اعتماد کړلې هېڅ وخت کې یې نه بښم خدای دې همداسې ورته پېښه کړو همداسې دې ور پسې اثر راولي حکومت نه غواړم چې اجازه یې ورکړه دي ولې داسې وسي یو زه نه یمه په صلاح ودي اوس په سوله راسې څه به یې کړم چې ما ته اعتماد راله په غاړه کړل خو بیا هم د اولادو په سر سوله غواړم که څه هم افغانان د سولې راتګ ته د نورو وختونو پرتله ډېر هیله مند دي خو دا چې د دې انګړونې به څه وخت د خوښۍ غوټۍ پرانیزي له دې وروسته به معلومه شي شازیه حیا بی بی سی کابل